سمانه خوندونه د تاسو کتلې شه غیر چا پیرا واره ورې دنې دی او هه ټنډا ماحول له او خستا شان. سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو به درېمانه امید نه ټول به حشاش بشاش دا مونږ روان دي سمانه ته او ډېر سختي چړې نه دي الله دې خیر کی.
حاجی جناب دا وخت سمانی کې موجود یو تاسو کتلې شی او سړی تینه واپس تلو زړه نه کی خو خیر بہرحال او یخنی هم دی تلل هم پکار دی او دا تاسو کتلې شی سوار څه کوم دی کنه سنو فال ته به شروع دی ها پاسه دا ګور سنو فال شروع دی خو زبردست خو خیر دا تاسو کتلی شئ سنو فال ډېر خوندور ښایسته مزه کوي.